بحث او شننه او شننه لا مسئول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان اسلام امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت وایي د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر اساس په هیواد کې د سرحدي سیمو اوسیدونکو د ستونزو د حل په موخه یوه کمیټه رامنځته شوه. دغه کمیټه چې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزیر په مشرۍ چې په ترکیب کې یې د سرحدي ولایتونو مرستیالان، ولسوالان، د اړوند ولایتونو رئیسان او د ملي دفاع وزارت استازي پکې برخه لري، د ډیورند فرضي کرښې ته څیرمه او نورو سرحدي سیمو کې به فعالیت کوي. همداراز دغه کمیټه به د یادو سیمو اوسیدونکو ته د عصري او دیني زده کړو، روغتیا، مخابراتو، سړکونو، د څښلو پاکو اوبو برابرولو او نورو برخو کې معیاري چوپړتیاوې وړاندې کړي. یاد حکم کې مالیې وزارت ته سپارښتنه شوې چې د کمیټې د اړتیا وړ بودیجې په برابرولو کې ورسره مرسته وکړي. د نن ورځې د بحث پوښتنه دا ده چې په تیر کې د هیواد د سرحدي سیمو اوسیدونکي له هر ډول لومړنیو اسانتیاوو بې برخې وو، اما د یادې کمیټې جوړېدل څومره اړین او ګټور دي؟ د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ، وخت مو په خیر. زه عبدالرحمن درمان یم او تاسې همدا شیبه د بحث او شننې خپرونه اورئ. په نننۍ خپرونه کې راسره د سیاسي چارو شنونکي محمد شفیق حقپال ملمد او د هغې سره به د افغانستان د سرحدونو لپاره د ټاکل شوې کمیټې په اړه بحث وکړو. تاسې هم زموږ ملتیا وکړئ. حقپال صاحب، کور مو ودان چې وخت مو راکړو په خپرونه کې راسره مله شوئ. بسم الله الرحمن الرحیم، وبه نستعین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم و اما بعد، ټول اسلامي امت ته د بیدارۍ په هیله مننه. زه هم تاسو په خدمت کې یم. خدای دې وکړي چې زموږ بحث اوریدونکو ته ګټور تمام شي. اقبال صاحب، کور مو ودان. له دې مخکې چې بحث شروع کړو، زموږ همکار د یادې موضوع په تړاو راپور چمتو کړی دی، په ګډه یو بیرته راګرځو. د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان له مخې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزیر مولا نور الله نوري په مشرۍ د هیواد په سرحدي سیمو کې د استوګنو وګړو د ستونزو د حل په موخه یوه کمیټه رامنځته شوې ده. د مسؤلینو په خبره د سرحدي ولایتونو مرستیالان، ولسوالان، د اړوند ولایتونو رئیسان او په سرحدي ولسوالیو کې د ملي دفاع وزارت استازي د یادې کمیټې غړیتوب لري. د افغانستان اسلامي امارت مرستیال ویاند ملا حمدالله فطرت وایي یادې کمیټې ته دنده سپارل شوې چې د سرحدي سیمو اوسیدونکو ته د دینی او عصري زده کړو، روغتیا، مخابراتو، سړکونو او د څښاک د پاکو اوبو رسولو په برخو کې لازم خدمتونه وړاندې کړي. د ټولو سرحدي او ډیورن پر ذکر شته څیرمه سیمو د خلکو د ستونزو د حل لپاره کمیټې جوړې شوې. دغه کمیټې به د یادو سیمو د اوسیدونکو لپاره لومړنیو خدماتو، دینی او عصري زده کړو، روغتیا، مخابراتو، سړکونو او د څښاک اوبو ته د لاسرسي په برخو کې اساسي ستونزې تشخیص او تثبیتوي او عملا به د یادو سیمو د خلکو ستونزو ته رسیدنه کوي. په دې اقدام سره به د افغانستان د ټولو سرحدي او پرتو محروم سیمو د خلکو مشکلاتو ته تر ممکنه حد رسیدنه وسی او د غوی اړتیاوې به پوره. بلخوا د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت ویان مفتی تسلیم الله حقانی د هیواد په سرحدي سیمو کې د اوسیدونکو هیوادوالو د ستونزو د هواري په برخه کې د یاد وزارت د خدمتونو په اړه داسې وایي. یو شمیر وزارتونو ته د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت په همکارۍ دنده سپارل شوې ده چې د سرحدي ولایتونو سرحد میشتو سیمو خلکو ته د عامه خدمتونو د وړاندې کولو په موخه د اړتیا او لومړیتوبونو په پام کې نیولو سره د خلکو ستونزې تشخیص او تثبیت کړي او وروسته دی بیا د مالی وزارت له لوري د ځانګړې پراختیا بودیجې له لوري عملا د اړوند وزارتونو لخوا خدمت وړاندې شي. یاد پلاوی به د سرحدي سیمو د اوسیدونکو د ستونزو د حل په موخه ډیر ژر لاس په کار شي او د سرحدي ولایتونو او ولسوالیو د مسؤلینو په همکارۍ به کارونه پیل شي چې په پایله کې به د خلکو د لومړیتوبونو او اړتیاو ته په کتو ګڼو برخو کې خلک عامه خدمتونو برخمن شي. د یادونه ورده چې د یاد حکم پترس کې د اسلامي امارت رهبر مالی وزارت سپارښتنه کړې چې یاد کمیټې ته د اړتیا وړ بودیجه برابر کړي. بیا هم خراغ لاس حقپال صاحب، تاسو د سرحدي سیمو د ستونزو د حل لپاره د نوې کمیټې جوړېدو په اړه څه نظر لرئ؟ آیا دا ګټوره پریکړه ده؟ او پرته له شک دي مسؤلین د امارت ټول مسایل ته پام کوي، د مسایل د
رامنځته شوو پیښو او دغه راز شرایطو ته په پام سره دوی تصمیمونه نیسي. نو دغه وخت کې چې زموږ مهاجرین هم دې خواته د راتګ په حالت کې دي، دغه راز ګرمي هم زیاته شوې، په همدې ډول سره افغانستان اسلامي امارات باید خپل ټول قوت خپله پاملرنه وکړه. که هغه قومونه قبایل دي، هغه لرې سیمې دي، نږدې سیمې دي، مرکزي سیمې دي، اوس خو جګړه نشته، امنیت تعمین شوی ده، نو په هره سیمه کې پاملرنې ته اړتیا ده. نو که چیرې داسې یو کمیسیون ته دنده ورکړل شي، مناسب لازم او ښه کار ده. حقپال صاحب، ستاسې له نظره د دغې کمیټې اغېزمنتیا په څه کې ده؟ مخکې مې تاسو ته عرض وکړه چې سرحدي سیمې له بده مرغه په تېرو جګړو، حتی د روسانو له وخته کله چې شورویان دلته وو، د جګړو له کبله ډېر اغېزمن شوي دي. دغه راز وروسته هم کله چې امریکایان په افغانستان کې وو، نو دلته هم سرحدي سیمې ډېرې اغېزمنې وې د جګړې له کبله. نو متاسفانه هلته اکثره ښوونځي، روغتونونه، لویې لارې او نور سهولتونه لږ لیدل کېږي. نو که اوس دغه چې یو کمیټه ټاکل کېږي او دغو سیمو ته او خلکو ته پاملرنه کېږي، نو اغېزمنتیا به خامخا ځکه زیاته. یو خو به دا وي چې موږ تېر مشکلات جبیره کړو، بل به دا وي چې راتلونکي لپاره به هم منظم او مفصل او ښه تصمیمونه ونیسو، او بل به دا وي چې انډول برابر شي د شمالي او جنوبي او مرکزي او قبایلي او ټولو سیمو. افغانستان د ټولو خلکو کور ده، که هغه په د هېواد په هر ګوټ کې اوسي، له هغه وخته چې د ټولو سیمو خلکو ته پاملرنه وسي، توجه ورته وسي او د دوی ټول امکانات په پام کې ونیول شي. حقپال صاحب، ستاسې له نظره په سرحدي سیمو کې کومې اساسي ستونزې دي چې باید حل شي؟ له ټولو نه مهمه دغه د لویو لارو چې تر اوسه لویې لارې هلته نه دي جوړې شوي. له بلې خوا تاسو پوهېږئ چې اغزم تا په سرحدي سیمو کې، خصوصا د جنوبي د موږ دغه د هېواد جنوبي سیمو کې ولګول شو د امریکایانو له خوا. مخکې له دې چې دا اغزم تار نه و، د دواړو سیمو خلکو یو بل منځ کې سره رفت آمد درلودل، زموږ بیماران تداوي کېدل د دواړو سیمو خلکو خواوخوا ته، نور امکانات د دواړو خواوو کې موجود و. خو له بس دغه امریکایانو دغه څه ډول چې انګرېزانو زموږ په وجود باندې دغه ډیورنډ کرښه راباندې تحمیل یې کړه، امریکایانو اغزان تا راباندې تحمیل کړ، نو د سیمې خلک متاسفانه له زیاتو امکاناتو نه محروم پاتې شول. نو اوس د دوی لپاره د سهولتونو امکاناتو د برابرولو دا یې په مرکزي حکومت باندې حق ده چې دوی ته امکانات برابر شي. او بیا ډېره ده چې اوس وخت کې په پاکستان کې خصوصا او په ایران کې خصوصا زموږ مهاجرین اکثرا د دغو سرحدي ولایتونو خلک دي. دغه مهاجرین چې بېرته کورو ته راستنېږي، چې د دغو هېوادونو خلکو فشار هم اچولی، هم ایران او هم پاکستان دواړو هېوادونو ویلي چې موږ به د افغانانو مهاجرین او افغانان بېرته خپل هېوادو ته لېږو، حتی دوی سره ظلم جبر هم روان ده. دوی لپاره ضرورت ده چې کورونه جوړ شي، د دوی لپاره ضرورت ده چې مکتبونه او ښوونځي جوړ شي، دوی لپاره اړتیا ده چې د ښاري ژوند امکانات برابر شي. نو په دې خاطر هم دلته اړین دي چې باید سروي سیمو کې چې دوی له امکاناتو لرې پاتې دي او له اکثرو امکاناتو محروم دي، دوی ته ټول امکانات د نور افغانستان په انډول باید برابر شي. حقپال صاحب، کور مو آباد. د سرحدونو او قومونو چارو وزارت مسؤلین وایي 60% سرحدي ستونزې حل شوي دي. تاسې د اسلامي امارت له راتګ وروسته د افغانستان سرحدونه څنګه ارزیابي کوئ؟ کېدای شي په ځینو برخو کې یو شمېر ستونزې حل شوي، ولې په کلي توګه د ښاریو د یو هېواد د ژوند د اوسني شرایطو مطابق، د اوسني ژوند د عصري متمدن ژوند مطابق ستونزې ګمان نه کوم چې حل شوي. خو د ستونزې د حل لپاره دغه د اوس نیک اقدام شوی، ښه اقدام شوی چې زیستایم که چیرې امیر المؤمنین دغسې یو حکم کړی وي، او دغه کمیسیون باید دوی ته نه یوازې داسې دنده ورکړ شي، بلکې امکانات هم ورته برابر شي، او په ټوله معنا د اسلامي حکومت دنده ده چې عادل په ټول هېواد کې تعمین کړي. نو د عادل د تعمین لپاره د دوی لپاره د امکانات برابرول اړین کار ده. نو کور دې آبادي انشاءالله ولیدل شي چې دغه کمیسیون به تر څه بریده کار وکړی شي، او تر څه بریده به مرکز د دوی لپاره امکانات برابر کړی شي.
حقپال صاحب، یوه مهمه پوښتنه هغه دغه ده چې ولې په افغانستان کې سرحدي سیمو ته پاملرنه نه کیږي؟ د ډیری وخت نه د ډیری نظامونو راهیسې سرحدي سیمو ته هیڅ نظام، هیڅ حکومت پاملرنه نه کوي. اما اسلامي امارت ورته په وار وار کمیټې جوړې کړي دي، همدغه شان دي همغلته استازي استولي دي تر څو پورې نه نږدې وګوري. تاسې مشکل په کوم ځای کې وینئ؟ اساسي مشکل خو درمان صاحب دغه د جګړو ستونزه ده. مونږ تقریبا دوه درې سوه کاله کېږي چې راګیر یو. د انګریزانو له وخته تاسو تاریخ ولولئ، دلته په سلګونو کلونو باندې دوه سوه کاله تقریبا انګریزان دې هېواد کې وو. دوی هم سرحدي سیمو باندې ډېر فشار اچولی، په تېره بیا مونږ پښتونستان سیمو باندې چې هلته پښتانه یې سره نیمایي کړل، ډیورنډ تیراب کې جوړ کړل، تا د احمدشاه بابا له وخته پورې دښته ډېر د پښتنو معاصریت و چې تر بخارا نه، تر اصفهان نه، تر دهلي پورې دا خاورې زموږ په لاس کې. تقریباً انګریزانو ډېر لوی ظلم په مونږ وکړ او زموږ خاورې یې نیمایي کړله، یعنې پښتانه یې نیمایي کړل، نیمې د ډیورنډ دا خوا پرېښودل، نیمې دا خوا پرېښودل. نو له همدې کبله سرحدي سیمو ته څه په همدې توګه او څه هم د بهرني هېوادو د مداخلې له کبله امکانات کم برابر شوي، سیمونه لرې وو، پخوا ترانسپورتي شرایط مساعد نه وو، مرکزي سیمو ته دومره هم پاملرنه نه کېدل، نو څه پرېږده چې سرحدي سیمو ته پاملرنه وشي. خو اساسي عامل یې زه په جګړه کې بولم، د انګریزانو نه وروسته روسان راغله، موږ ټوله جګړه په سرحدي سیمو کې تحمیل وه، امریکایان هم چې راغله همدغه کار یې وکړ او تیر زحمت ته همدغه دې سرحدي قبایل چې په خلکو ولیدل چې امن یم چې د جګړو د ختم نه وروسته په دغو سیمو کې انشاءالله امکانات برابر شي او خلکو ته سهولتونه برابر شي. او د سرحدي سیمو باید داسې فکر وکړي چې دوی د همدې وطن خلک، د دوی ټولو مشکلاتو ته پاملرنه کېږي، په دې هیله چې نه یوازې د افغانستان ټول هغه ټوټه ټوټه قومونه سره یو شي چې د زور او جبر له کبله سره بېل شي، بلکې ټول اسلامي امت سره متحد او یووالی پیدا شي. او زه څه لکه د ترکیې خلافت غوندې یا د پخواني خلافتونو غوندې اسلامي هېوادونه سره یو شي او ټولو ته په یو وخت سره وکتل شي، زموږ منځ کې دا سرحدونه له منځه لاړ شي او دې ته وکتل شي چې ته د سرحدي سیمو سره یې، ته د مرکزي سیمو سره یې، هر شی ته امکانات عادلانه برابر شي. حقپال صاحب، سرحدي سیمو ارزښت په کتو د هیواد د امنیت د ټینګښت لپاره د سرحدي سیمو کنټرول څومره مهم دی؟ سره له دې چې اوس وخت کې الحمدلله سرحدي سیمو کې امنیت تامین ده، پس د اسلامي امارت رامنځته کېدو موږ ډېرې ستونزې په سرحدي سیمو کې نه لرو. یوازې ګاونډي هیوادونه دي چې کله ګیله او ګزارې کوي، نو او ایران او لکه پاکستان چې دی وایي موږ ته له سرحدي سیمو مهاجرین راوړي، کله کله امنیتی ستونزې را پیدا کېږي. زموږ لپاره خاصې ستونزې نشته، ولې بهتره دا ده چې مونږ خپله د خپل هېواد د حفاظت لپاره د سرحدي سیمو د امنیت د ټینګښت لپاره خپل تدابیر ونیسو. په تېره بیا چې اوس د کونړ د اوبو د سټېشن خبرې رامنځته شوي دي، دغه راز د کمال خان بند، د سلما بند مسایل رامنځته شوي دي، دغه راز د ترانسپورتي مسائلو چې مرکزی آسیا بل د شمالي آسیا سره وصلېږي، دا مسائل دي. نو د سرحدي سیمو امنیت ضروري ده، د ټافي مسله هم چې له سرحده به تېرېږي دا هم ضرور ده. له بلې خوا موږ یوازې جنوبي سرحدونه نه لرو، موږ شمالي سرحدونه هم لرو، له مرکزي آسیا سره سرحدونه چې هغه کنټرول کړو، پام ورته وکړو، له ایران سره سرحدونه، له چین سره زموږ سرحدونه، د دې ټولو ساتنه امنیت اړین ده. او د هغو سیمو خلکو ته هغه ورځنی یو چلیدل دا د پامیر په برخو کې زموږ الغوري قومونه وو، په ډېر ابتدایي شرایطو کې ژوند کاوه، چې اوس لله الحمد ویل کېږي چې هلته یو سړک تېرېږي، لویه لاره تېرېږي، چین د افغانستان سره وصل کېږي. دغه راز په غربي سیمو کې د بلوچانو چې زه خپله مې هلته سفر کړی په پخوا وختو کې، ژوند په ډېر بدوي حالت کې ده. دغه راز په نورو قبایلي سیمو کې، موږ جنوبي قبایلي سیمو کې چې هلته پښتانه میشتې دي، د دواړو خوا قومونو حالت هم ډېر خنه ده. هلته غرني سیمې دي، زراعتي سیمې کمې دي، هغوی ته اوبه او زراعت کم مسایلېږي، برېښنا وجود نه لري. دغو ټولو سیمو ته که پام کېږي نو ضرور ده او دا ستونزې موجودې دي. اسلامي عمارت ته به هم په اوس کې هم په راتلونکي کې ګټه زیاتېږي. کور مو آباد. حقپال صاحب، اوس هم لنډه دمه لرو، بېرته راګرځو. بحث او شننه. لا مسؤولو چارواکو
سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خپرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه سلور دیرش سی و چار سلور دیرش سلور دیرش خپرونه برنامه سی و چهار گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 څلور دیرش خپرونه په څلور دیرش خپرونه کې ملی رادیو د ملت غږ. بیا هم ښه راغلاست د افغانستان د ملي رادیو درنو اوریدونکو په نننۍ خبرونه کې را سره د سیاسي چارو شنونکي محمد شفیق حقپال میلمه دی او د هغې سره به د افغانستان د سرحدونو لپاره د ټاکل شوې کمیټې په اړه بحث وکړو. حقپال صاحب، د ډیری سرحدونو ستونزې حل شوي دي، اما د ډیورن فرضي کرښې په اړه ستاسې نظر څه دی؟ آیا دا کمیټه به په دې اړه کومه موثقه لاسته راوړنه ولري؟ خپل پالیسی او خپل پروګرام ولري، لازم هدایات په دې برخه کې ولري. په اوس وخت کې د شخړو رامنځته کېدل، د جنجالونو رامنځته کېدل د افغانستان په مصلحت نه دي، ځکه افغانستان اوس تازه له جګړو راوتلی، له اشغال راوتلی. امریکایانو ډېر ته ډېر ظلمونه کړي، ډېر وحشتونه یې کړي دي، او باید د افغانستان خلکو ته یو څه د راحت زمینه مساعده شي، نورو سیمو ته د پرمختګ زمینه مساعده شي، د بیا رغونې سیمه مساعده شي. که موږ بیا په شخړو کې اوس وخت کې راګیر کېږو، دا به موږ ته ستونزه نه وي، خصوصا په داسې وخت کې اسلامي امت تا له ډېرو غټو ستونزو سره لاس او ګرېوان ده. اسرائیل هلته په فلسطین باندې حمله کړې چې مسلمانان دې مسایلو ته باید پام وکړي. د نړۍ حالت هم ډېر ښه نه ده. تاسې د اوکراین جګړه ګورئ، اقتصادي ستونزې بېلابېلې ګورئ. زه لازمه نه ګڼم چې د ډیورن کرښه دې په شخړه بدله شي. د تفاهم د خبرو له لارو که مسائل حل کېږي، خبرې په دې مواردو کې کېږي، اصولي او قانوني توګه سره خلاص شریعت او اسلام او دین او کتاب او یا نړیوال قوانین امر کوي، د هغه مطابق کېږي. دا ضرور ده چې په دې مورد کې اقدام وشي او له سوله ییزې لارې ستونزې حل شي، چې مو خلکو ته په تېره بیا ډېر واک ورکړ شي چې هغوی څه غواړي، څه اهداف لري، څه غوښتنې لري. او همدارنګه د دواړو خواوو رسمي دولتونو غوښتنو ته هم پاملرنه وشي. نو ډیورنډ په موږ کې تحمیل شوې کرښه ده. حقیقت دا ده چې انګریزانو په ډېر ظلم او تشدد سره دا عمل سرته رسولی، په ډېرې هیلې او مکر سره. که تاسو تاریخ ولولئ، په ډېر مکر سره، حتی هغه سرحدي سیمې ما په څو ورځې مخکې په تاریخ کې ولوستل چې انګریزانو هغه سیمې چې نښه کړې د ډیورنډ په نامه، هغه د وخت پاچا ته چې یعقوب خان و په هغه وخت کې معلومه نه وي چې دا واقعا دغه سیمې دي که نورې سیمې دي. او د خبرې کې ساتل شوی و، کله چې بیا وروسته نښې کتل شوې چې نښې نورو ځایو کېږي، انګریزانو نور ځایونه ورته ښودلي، ځکه هغه وخت نقشې او کارتوګرافي دا ټوله د انګریزانو په واقع. نو دغه ظلم په موږ شوی، خو د دې ظلم لپاره اول دا ښه شو چې جګړې اوس زموږ له هېواده ټولې شوې. نو اوس باید ورو په تفاهم، په خبرو اترو، د قانوني لارو، د تخنیکي او مسلکي کسانو له لارې دا ستونزه حل شي. حقپال صاحب، کور موادان په سرحدي سیمو کې د عصري او دیني زده کړو او بنسټیزو خدماتو برابرولو په برخه کې د افغانستان اسلامي امارت هڅې څنګه ارزوي؟ ځکه هغه سیمې چې ډیری وخت د بې غورۍ له امله پاتې او کومه مرسته ورسره نه کېده، دوه امکاناتو نه محروم دي. هلته که قبایلي سیمې هم وګورئ، د پاکستانستان خواته، هلته هم دغه ستونزې موجودې دي. د پاکستان حکومت د خلکو ستونزو ته او ډېره پاملرنه نه ده کړې. دوی په ابتدایي حالت کې خلک ژوند کوي. دوی د پنجاب په پرتله، د سند په پرتله، او د نورو سیمو په پرتله قبایلي سیمو ته هېڅ پاملرنه هم نه ده کړې. نو اوس لازمه ده، او دا ډېر ښه تصمیم ده، ډېر نیک اقدام ده، چې ټولو سره دې سیمو ته پاملرنه وشي، دوی ته هغه امکانات برابر شي چې د نورو سیمو ته مساعد دي. دا به څو ګټې موږ ته وکړي. یو به دا چې هغوی به ځان له مرکزیت نه بېل نه احساسوي، بل به دایي چې عادلانه عمل به دوی په مقابل کښې شي، بل به دایي چې سواد کچه به په ټولو سیمو کښې په یو رقم توګه، په یو ډول عادلانه توګه سره رشد کړی، اقتصاد به هم رشد کړی، بل
هغه تاسو امکانات موجود دي په غوږ او هغه مرکزی سیمو ته راولل مرکزی سیمو نه چې امکانات موجود هغه به وسی متوار ولل شي دغه راز تحصیل په بهیر کې به دوی راګاشي دي له استعدادونو د دې له فکرونو د دې له انرژي د دې له هغه ځواک نه اقتصادي ځواک نه پاملرنه شي نو بل باندې هیواد د وحدت لپاره د راتلونکي لپاره ډېره ښه دلګۍ او ډېره ښه مثال به وي او ډېر ښه به ثابت شي انشاءالله. حقپال صاحب، امیر المؤمنین حفظه الله د مالی وزارت ته امر کړی چې د اړتیا وړ بودیجه د یادې کمیټې ته ورکړي، ستاسې له نظر آیا موږ سره به نړیوالې ټولنې کومه مرسته په دې برخه کې وکړي؟ نو نړیوالې ټولنې خو تروس هم داسې خاصې مرستې نه دي کړي، یا تا په موږ باندې بندیزونه لګولي، تاسې پام ده ورته زمونږ هغه خپله پانګه یا تا کنګل کوي، دغه کومې پیسې چې ورکوي دا خلکو کې اوازه ده دې اخفاج ما خپل موسسو ته چې ما خپل بدنامي له پخوا مخې اوسې بیا موږ ته ورکوي. دوی هم دا خپلو کسانو ته هم دا امر کوي چې هېڅ د اسلامي عمارت څانګو ته باید هغه پیسې ورنه کړل شي. نو زه ګمان نه کوم چې اوس به نړیواله ټولنه په دې برخه کې هغو برخو ته چې هغه کې افغانستان ته ګټه وي، د افغانستان خلکو ته او مسلمانانو ته ګټه وي کوم اقدام وکړي. ولې الحمدلله اوس د هېواد کې د کرارۍ د راتلو له کبله موږ خپل داخلي امکانات برابر شوي دي. موږ د ضایعات په جګړو نه کېږي، زمونږ پانګې راټولېږي، په شفافه توګه راټولېږي، اوس فساد له منځه تللی. زمونږ خپلې پانګې هم چې راټولې شي تر ډېره ځایه به زمونږ هېواد یو شمېر ستونزې حل کړي پرته له دې چې موږ سره نړیوالې ټولنې کومک وکړي. خو فقط یوازې نظم ورته په کار ده، او هغه څه په کار دي چې په سالمه توګه ښه توګه دا راټولې شي. پلان ورته په کار ده، یوه ښه ستراتیژي ورته په کار ده. که چیرې ښه منظم پلان او ښه ستراتیژي ولري، ضایعاتو مخنیوی وکړو، له فساده مکمل مخنیوی وکړو او له خپلو ټولو امکاناتو کار واخلو، نو زموږ مرکزي بودیجه هم انشاءالله د دې کفایت کوي چې د افغانستان ټولو سیمو ته او سرحدي سیمو ته انشاءالله رسېدنه وکړي. البته په کفایته توګه به نه وي، ولی انشاءالله تر دې حده ستونزې حل کېږي پرته له دې چې موږ نورو ته احتیاج شو. انشاءالله زموږ ستونزې به تر یو حده حل شي. مننه. حقپال صاحب، د سرحدي سیمو اوسیدونکو د ژوند ښه کولو لپاره خصوصي سکتور څنګه کولای شي چې د یادې کمیټې فعالیتونو کې مرسته وکړي؟ ډېره ښه خبره مو وکړه، ډېر ښه سوال مو وکړه. خصوصي سکتور دلته ډېر مهم رول لري، ځکه اوس خصوصي سکتور خو تقریبا ډېر کارونه په غاړه اخیستي، حتی دولت کولای هم نشي، دا امکانات هم دوی سره برابر نه دي. له بلې خوا زموږ ډېر هېوادوال اوس هم په بحر کې اوسي. په تېره بیا د سرحدي سیمو خلک دغه څو ورځې مخکې مې واورېده چې تر یو میلیارډ ډالرو پورې یوازې افغانانو په ایران کې پانګونه کړې. دغه راز متحده عربي اماراتو کې ډېرو افغانانو پانګونه کړې. دغه راز په نورو هېوادونو کې، ترکیه کې او ګڼو هېوادونو کې افغانانو پانګونه کړې. که چیرې خصوصي سکتور راجلب شي، زمونږ افغانان په هېواد کې دننه پانګونه وکړي، دغه کوم خصوصي سکتور چې دا اوس فعال ده، که هغه فابریکې دي، که هغه موسسې دي، که هغه ادارات دي، که هغه د سرک جوړونو دي، لویو لارو جوړونو دي، بخشونه څانګې دي، او که هر برخه ده، دغه ټولو که پام دې ته وکړه، سرحدي چارو ته وکړه، او دولت دې ته امکانات برابر کړي، دوی ته لازم شرایط مساعد کړه چې دوی ګټه هلته وي، دوی خپله ګټه هلته وویني، او په دې کې دولت فکر وکړي، دوی تشویق کړه، دوی واڅوي. نو د خصوصي سکتور رول به حتی له دولت نه هم زما په نظر مهم وي. کور مو آباد. حقپال صاحب، د افغانستان د سرحدي سیمو لپاره داسې کمیټې ټاکل څومره اړین دي؟ زه چې په یاد لرم د خبرونه مې همیشه تعقیب کړي، زما نه یادېږي چې د سرحدي سیمو لپاره داسې یو کمیسیون تېرو دولتونو جوړ کړی. نو زه په لومړي ځل داسې خبره اورم که ما اورېدلی نه وي، نو ما د اورېدونکي معذور وګڼي، کېدای شي ټاکل شوي خو ما نه ده اورېدلی. نو ډېر ښه اقدام ده، نیک اقدام ده او اړین اقدام ده. په دې لحاظ اړین اقدام ده چې افغانستان یوازې کابل نه ده، یوازې مرکز نه ده، یوازې مرکزي سیمې نه دي. زموږ اطرافي سیمو کې حتی پوتنشیل او امکانات هم ډېر زیات موجود ده. موږ د دې امکانات هم په مرکز کې ډېر استفاده کولی شو، او دوی ته که شرایط مساعد شي هلته ډېر ښه استعدادونه دي. په سرحدي سیمو کې زموږ مالدار قشر ډېر وجود لري، هلته زموږ زراعتي برخه ډېره پرمختللې ده. دغه راز معدنو صنایع زموږ په سرحدي سیمو کې ډېر زیات دي. که چیرې دوی ته زمینه مساعدېږي، دوی هلته برېښنا هلته انتقالېږي، سړکونه او لویې لارې هلته جوړېږي، دوی ته د تحصیلي موسسو زمینه مساعدېږي، د لوړو زده کړو لپاره دوی ته زمینه مساعدېږي.
د دوی استعدادونه روس کوي او افغانستان به په مجموع کې انشاءالله روس ور سره وکړي او ترقي پرمختګ به ور سره وکړي که د الله رضا وه. کور مابد حقپال صاحب، د خپرونې اخرنۍ شیبې د اخرنۍ پوښتنه، تاسې د سرحدي سیمو د کنټرول او د سرحدي سیمو د اوسیدونکو د ژوند د ښه کولو لپاره کوم وړاندیزونه او سپارښتنې لرئ؟ لومړی خو دا چې موږ په مرکز کې یو سرحدي قوه لرو چې د سرحدونو د امنیت ساتلو لپاره مازفه ده. دغه ځواک باید نور هم ځواکمن شي، دوی ته لازمې دندې وسپارل شي چې یو خو کنټرول شي، له بهرنیو مداخلو مخنیوی وکړي، د قاچاقبرو او ځینو هغو خلکو بغیر قانوني توګه هلته چارې سرته رسي او د افغانستان نوم بدوي. کنټرول مکمل په لاس کې، له امنیتي نظامه په لاس کې واخلي. دوهم، هغه مسؤلین چې سرحدي ولایتونو ته ټاکل کېږي، دا اوس زمونږ ډېر ښه مهم ولایتونه په سرحدي سیمو کې واقع دي. تاسو ګورئ هرات زمونږ یو ډېر صنعتي ولایت ده او زمونږ په لویدیځه سرحد کې وجود لري، مزار دغه را په شمالي سیمه کې وجود لري، قندهار، ننګرهار او خوست ولایتونه زمونږ په جنوبي او جنوب غربي سیمه کې وجود لري. هغوی ډېر زیات امکانات لري، سرحدي امکانات، ګمرکي امکانات او له بېلابېلو اړخونو نور امکانات هم وجود لري. نو سرحدي سیمو ته پاملرنه ډېره مهمه ده، ښه ده او د دغو ولایتونو باید کنټرول په دغه برخه کې پیدا شي. هم له امنیتي نظامه سرحدونه باید پیاوړي شي، او دغه راز لکه مخکې چې هم کوم له اقتصادي نظامه، هم له تعصیري او تعلیمي او فرهنګي نظامه، د ټولو اړخونو نه باید زموږ سرحدي سیمې پیاوړي شي. دا زموږ د هېواد او بدن غړي دي او ډېر اساسي او مهم غړي دي. که چېرې دوی ته پام کېږي، سیمې وده کوي او خپله خلک باید په دې کې برخه واخلي. سرحدي سیمو خلک چې له بده مرغه بیا هم وایم د تېرو جګړو یا ناخوالو یا بېلابېلو مسایلو له کبله یو څه له تحصیل زده کړو لرې پاتې دي، یو څه له مرکزي خدمت نه لرې پاتې دي، یو څه هم بهرنیو مسایلو ته ډېره پاملرنه کوي. اکثره خلک بهرنیو هېوادونو ته تللي. دوی باید اوس وهڅېږي د خپل هېوادني حس رابیدار کړي. دوی باید مرکزي برخو ته پاملرنه قوي کړي. ټول قومونه، قبایل که چې هغه په هر سرحدونو کې دي، په مرکزي سیمو کې ځای ورته ورکړل شي. دوی دوی په مرکزي اداراتو کې دوی ته دندې ورکول شي. او په ضمن کې جرګې چې هغه پخوانی زمونږ دود ده، قومي جرګې، د خلکو جرګې راوغوښتل شي، له دوی سره مرکې وشي، د دوی مشکلات ته نږدې وڅېړل شي. مرکزي حکومت د خلکو له استازو نه پوښتنه وکړي چې دوی څه ستونزې لري، څه امکانات مرکزي حکومت ورته برابرولی شي. دغه هغه وړاندیزونه دي چې مرکزي حکومت یې وکړي، او خپله خلک هم باید بیداره شي، نور د ملي یووالي په فکر کې شي، نور د افغانستان د پرمختګ په فکر کې شي. تاسو ګورئ نن ورځ اسلامي نړۍ باندې ډېر بد حال ده. نن ورځ هغه فلسطین باندې هغه ستونزې او مشکلات دي. که چیرې موږ متحد نه شو، موږ ټولو خواوو ته فکر ونکړو، افغانان خپل مرکزي حاکمیت نور هم ځواکمن نه کړي او ټول په یو لاس، په یوه ناره، په یو غږ، نو بیا به نور بیرونی دښمنان زموږ د همدغو سرحدي لارو نه کوښښ وکړي چې مرکز کې مداخلې وکړي. نو دوی ته د دغو مداخلو زمینه برابره نه شي. افغانستان باید پیاوړی هېواد اوسي، پرمختللی هېواد اوسي، نه یوازې دا چې خپله پرمختللی اوسي، بلکې نورو مظلومو مسلمانانو سره په نړۍ کې د هغوی سره مرسته وکړي. څه ډول چې همدا اوس هم دوی انتظار لري چې افغانستان یو مرکزي قوي حکومت لري او اسلامي حکومت لري. اسلامي امارت یوازې نه، هېواد د په ټوله نړۍ کې چې اسلامي امارت لقب لري، نو ټول د اسلامي نړۍ خلک اسلامي امارت ته انتظار لري، د دوی مرستو ته انتظار لري. کور مابد حقپال صاحب چې په خبرونه کې راسره ملوي. سلامت اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو، زموږ د نن ورځې د بحث او شننې خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښې چارې، خدای مو مل شه.